دلته کې اسماعیل علیه السلام او ادریس علیه السلام دا هم پیغمبران دي، خو دا ذوالکفل علیه السلام نو د قرآن د ظاهري الفاظو نه دا خبره معلومیږي چې دا پیغمبرو، خو د نور روایتو دا خبره ثابتېږي چې دا پیغمبر نو. تفسیر ابن کثیر لیکلی دي چې دا ذوالکفل د حضرت یسع علیه السلام دا د هغه خلیفه و، چې کله بوډا شو یسع علیه السلام دی چې کله بوډا شو نو دوی چې ماله یو نایب پکار دی چې هغه زما په ځای باندې خلکو ته دعوت ورکوي. نو ویده ټول خلک یې راجمع کړل بني اسرائیل چې دا کله راجمع کړل دوی ته وایي چې ماله داسې کس پکار دی چې هغه چېرته غوسه شوي نه وي او غوسه کېږي نه او دی د شپې عبادت کوي او د ورځې روژه وي، چې داسې کس شي نو هغه به زما خلیفه وي. یو کس پاسېدو او هغه ودرېدو او هغه وایي چې دا به زه وکړم، ټوله شپه به عبادت کوم او د مخکې نه مې عادت دی او ټوله ورځ روژې نیسم او دغه رنګې د غوسه راله نه راځي، غوسه کېږم هم په خبره باندې نه. نبي خلکو ته اړو توجه ورنه کړله او یسع علیه السلام هغه هم دته توجه ورنه کړله. په دویمه ورځ باندې بیا په مجمع کې اعلان وکړو چې ما له داسې کس پکار دی چې زه خپل نایب جوړ کړم، خو د هغه کې چې 3 شرطونه، یو دا چې غوسه ورنه نه ورځي، ټوله شپه به عبادت کوي او ټوله ورځ روژه نیسي. په دویمه ورځ باندې بیا دغه کس پاسېد، خلکو دته وکتل چې دا بګلا دته اړو خلکو توجه ورنه کړله. په درېیمه ورځ باندې بیا حضرت یسع علیه السلام اعلان وکړو او د معمول مطابق دک ذوالکفل علیه السلام ودرېدو چې بالکل دا کارونه به زه کوم. نو ده به د شپې ټوله شپه عبادت کو، د ورځ بیا ټوله ورځ روژه نیوله، صرف د غرمې په ټایم کې دا قیلوله چې ورته وي د ډوډۍ پسې برغ لږ غونده کې خوب د غرمې دا خوب دکه به یې کو، نو د شپې به ویښ و عبادت به یې کو، د ورځې به یې روژه هم وه، خلکو له فیصلې هم کولې، غوسه کېدو به نه. خو شیطان چې کله دا خبره واورېده او دا عمل یې د ولیدو نو هغه ډېر غوسه شو، نو خپل ټول اولاد خپل ټول ذریت شیطان راوبلو، ورته وی دې سړي سره څه کول غواړي د ذوالکفل علیه السلام سره. نو هغې په ده باندې زمونږ تاب نه راځي، نو غټ ابلیس یې په خپله باندې بډي ووهلې وي زه به ورسره کوم، وي زه به یې دوکه کوم. نو دا ابلیس راړو دې چې به کم ټیم اوده کېدو د کیلولې په ټیم کې، نو دې ورله لاړو دروازه یې ورته وټکوله د بوډا سړي په شکل کې. هغه راووتو، ورته ویې څه مسله ده، ورته ویې زه کمزور یم او ما سره د کور خلک ډېر ظلم کوي، حق راله هم نه راکوي، ظلمونه را باندې کېږي، وهل ټکول را سره کوي او خبرې ورته شروع کړې د هغه د قیلولې هغه ټیم چې کوم دی ختم شو. نو حضرت ذوالکفل علیه السلام اوده نه شو، ده ورته ذوالکفل علیه السلام ورته وایي چې سبا دربار ولګي راشه، زه به ستا وارثان راوغواړم، ستا خپلوان به راوغواړم او د هغې نه به ستا بدل والم او ستا حق پتې والم. په دویمه ورځ باندې دی رانغی، ذوالکفل علیه السلام د ده په انتظار باندې و دی رانغی، دا خو ابلیس و که نه، دی رانغی چې په دویمه ورځ بیا دی د قیلولې دپاره سملاستو، نو بیا پسې دی لاړو، دروازه یې ورته وټکوله د بوډا سړي په شکل کې. وایي څوک یې؟ یا پرونی بوډا یم. ذوالکفل علیه السلام دروازه لرې کړه، دی را دننه شو، ورته څه مسله ده؟ بیا کزړه مسله ده، جو خبرې شروع کړې. هغه ورته تا ته ما نه ویلې چې دربار ولګي راشه، ستا مسله به زه حل کړم. هغه وایي زه د دې وجې نه رانلم چې زما د خپلوان دا ډېر زورور دي او دا ډېر خبیثان دي، دی په خوله باندې یو خبره کوي او زړه کې یې بلې. نو ستا به مخکې ووایي چې زه د دې حق منم او دته به څه نه وایم، خو هلته به را سره بیا ډېر زیات ظلم کوي، نو د دې وجې نه رانلم، هغې موجود د هغې وجې رانلم. په درېیمه ورځ باندې ذوالکفل علیه السلام حکم وکړو چې ما ته به څوک نه را پرېږدي، ځکه په ما باندې خوب ډېره غلبه کړې ده. نو د کور خلکو دا په دروازه باندې یو کس ودرېدو څوکیدار او ده ته یې څوک نه پرېښود د کیلولې په دې ټایم کې. دا شیطان راغی ابلیس او د ډېر زور ولګو چې زما سره ضروري کار دی، خو هغې وینه دننه نشي تللی. نو دی په چور دروازه لاړو، یعنې په دیوال باندې، ځکه دا خو نحیف وجود دی، په دیوال باندې ور واوړېدو یا په سوري کې ورننوتو. نو د کمرې دروازه یې ورته وټکوله، چې ویې ټکوله او ذوالکفل علیه السلام څنګه دروازه لرې کړه، ته څنګه رالې؟ هغه هلته کې وپېژنډ چې دا خو ابلیس دی، ته خو ابلیس یې که نه.
هغه بالکل زی ابلیس ما تا باندې ډیر کوشش وکړو خو ته ما چې کوم دی ناکامه نه کړې ما وی چې تا په خپل کار کې دروغجن کما په خپل دعوا کې دروغجن کما په خپل وعده کې چې تا د یسوع علیه السلام سره کوم وعده کړل چې بده کې دروغجن کم خو ما تا باندې ډیر زور ولګاو خو ته ما باغې کې دروغجن نه کړل نو بعضې وی چې دا د الله تعالی لوی ولی دی او پیغمبر دی بعضې وی چې نه ډومبې ټیک ته چې دا د یسوع علیه السلام نایب وو خو وروستو د شاید چې الله تعالی پیغمبري ورکړي خو داسې وضاحت یې نشته یا پیغمبر وو یا پیغمبر نو خو د قرآن مجید د ظاهري الفاظو نه پته لګي چې د انبیاء علیهم السلام پسې برغ راوړل کې اسماعیل علیه السلام هم پیغمبر دی ادریس علیه السلام هم پیغمبر دی په دې پسې برغ زلکف علیه السلام راوړل شاید چې دی پیغمبري کل من الصابرین الله دا ټول د صابرین یعنی څنګه چې مخکې ایوب علیه السلام صبر کړل دکشن اسماعیل علیه السلام صبر کړل دکشن ادریس علیه السلام صبر کړل دکرنګ زلکف علیه السلام صبر کړل وکل من الصابرین دا ټول د صابرین صبر کوونکو